اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نیټورک فانډامنټل نن زمونږ او تاسو پنځم لیکچر دی. په تیر لیکچر کې مونږ او تاسو په آی پی وی 4 باندې خبرې کړې وې، د هغې ټایپونه هم لوستي وو، پرایویټ او پبلیک آی پی هم لوستي وي. او نن ورځ زمونږ او تاسو آی پی وی 6 ده، یعنی آی پی ورژن 6 ده. مونږ او تاسو به دا لولو چې آی پی ورژن 6 کله او د څه لپاره ولې منځته راغی. Introduction to IPv6. حیات الله وروره په 1992 کال کې د IPv4 اډرس چې کوم وي دا کم شولې، یعنی کمبوتي وکړه. کمبوتي دا وکړه چې موږ سره په د دنیا کې ډیوایسونه زیات ول او آی پی ان ورته کم وي، نه رسیدي ورته. نو همدې له خاطر په 1994 کې آی ای ټي اف IPv6 لانچ کړ. آی ای ټي اف موږ تاسو ویلو چې دا فول فارم د دې چې کوم دا انټرنیشنل انجینیرینګ ټاسک فورس ده، یعنی دغه یو ارګنایزیشن چې په هغه څنګه وکړ په IPv6 لانچ کړ. په همدې حساب باندې په 2008 کال کې د یونایټډ سټیټ فدرال ګورنمنت چې کوم دی د ټولو ډیوایسونو د فدرال ایجنسی کې چې کوم ول دا غي د بیک بون لپاره IPv6 فرمان صادر کړي چې دې کې باید IPv6 استعمال شي. د دې تعداد چې په دې کې IPv6 کې څومره کمپیوټرونه او یا څومره ډیوایسونه کنیکټ کیږي ډیر زیات دی. راځو دلته موږ تاسو لولو، موږ تاسو به وګورو چې دغه IPv4 چې کوم هغه 12 بیټا اډریسینګ سیستم وو، لیکن IPv6 چې کوم دی دا 128 بیټ اډریسینګ سیستم ده. نو 128 بیټ اډریسینګ سیستم چې وي نو حتما دومره ډیر ډیوایسونه په کې څنګه کیږي کنیکټ کېدلی شي. تعداد کې دومره ډیوایسونه په دې کې کنیکټ کیږي. دا موږ تاسو وویلې چې دا 128 بیټ کریکټر ده او دا چې دا په هیکزا ډیسیمل کې لیکل کیږي. یعنی کله ته زرا شمه یو وړوکی مثال ولیکم. دا زموږ استاد سره ښه مثال دی د IPv6 د ټایم سیوینګ له خاطر ما دا ولیکه او اوس به تشریح کوم. دلته موږ تاسو ویل چې IPv6 چې دا 128 بیټه ده، یعنی څه معنا 128 بیټه دا معنا ده چې دلته دغه هر یو کولن چې کوم دی د دې کولن په منځ کې تقریبا 14 بیټه دي او 14 بیټه سره کم دي داسې دي چې دلته ګوره لیکلي دي دغه دوه چې کم دي دا 4 بیټه خپل ده، دا صفر چې دا 4 بیټه ده، دا صفر دا هم 4 بیټه ده، دا یو چې دا هم 4 بیټه ده. لکه دلته دی مثال دغه یو دغه چې تشریح کړی ده ګوره دا 0 چې دا 4 بیټه ده شول، ا چې دا داسې لیکل شو ا خپل لاسو ته وي او لاس په دې ډول لیکل کیږي، همداسې ای ده ای داسې لیکل کیږي او 4 بیا داسې لیکل کیږي. دا هر یو چې یعنی دا هر پارت چې کوم د زمونږ 14 بیټه ده که حساب کو 1 2 3 4 5 6 8 8 14 یو سل 28 کیږي. نو دا څنګه د مسره ټوله یو سل 28 بیټه ده. یو مثال دلته هم لیکل دی، مثلا د IPv4 مقایسه کړی د IPv6 سره. انټروډکشن د څه چې یو سل 28 بیټه ده. IPv6 چې د IETF لخوانه ډیولپ شوی ده او دا د لخاطر ډیولپ شوی ده چې کوم آی پی ان موږ سره کمبود کړو داغه د اورکم لپاره، یعنی داغه د مشکل د حلولو لپاره څنګه شوی ډیزاین شوی دی. ډیټا هم څنګه کې انکریپټډ لیږي، په انکریپټډ فورم کې لیږي. څلور شپته نیټورک پورشن نه لري او څلور شپته د انټرفیس آیډیا نه لري. دا به موږ ولولو ان شاء الله په پریکټیکل کې چې نیټورک پورشن څه معنا او انټرفیس آیډیا څه معنا. موږ په IPv4 کې چې لږ وضاحت وکړو خو پریکټیکل کې ان شاء الله په دې باندې خپوي شو. هر IPv6 چې کوم دا د اته دانې کوارټیټ څخه یا د اته پورشن څخه جوړ شوی دی چې د کولن په واسطه باندې به څنګه دي هر کوارټیټ یا هر پورشن جدا شوی دی. او each quartet consists of 4 hexadecimal numbers. دغه هر یو کوارټیټ چې کوم دی دا د 4 هگزا نه جوړ شوی دی، 4 هگزا نمبرونه جوړ شوی دی. او IPv6 چې کوم دا په هگزاډیسیمل فارمټ کې شو کیږي چې په هگزاډیسیمل کې د 0 نه تر 9 نه پورې او a نه تر f پورې
عدد شامل دي 0 نه تر 9 پورې چې دا لس دانې کیږي او A B C D E او F دا به شپږ دانې دا کیږي چې دا ټوټل څو کیږي ټوټل 14 دانې کیږي یعنی F په خپل 15 ته وي او H دا 10 ته وي نو لس همداسې 11 12 13 14 او تر 15 پورې ټول بیا د 0 په شمول باندې 14 دانې کیږي د موږ ته مثال لا کړی دی داسې لکه دا ده همدې ډول باندې دا ده موږ تاسو ویلو چې دا د IPv6 چې څه لپاره لانچ شوی ده په دې خاطر لانچ شوی ده چې د IPv4 هغه د IP-انو شارټیج چې کوم راغله هغه له منځه یوسي دا چې د ټوریست 128 یعنی 2 په توان 228 ټوټل IPv6 IP-ان په دې کې موجود دي چې دا مساوي کیږي د دغه عدد سره په دې کې چې د موږ تاسو مخکې تیوري پارت کې ویلې چې دغه څلور کوارټیټه چې کوم د موږ سره دا نتورک پورشن دی او څلور کوارټیټه موږ سره انټرفیس آیډیا نه دي IPv6 کمپریشن میثود یعنی موږ تاسو کولای شو چې دغه IP څنګه کو کمپریس کو لول مثلا موږ لیډینګ زیرو کمپریشن لیډینګ زیرو څه ته وایي معنا دا چې چې دغه سي په چیرته په یو IP کې داسي صفرونه راغلي وي د ګورل د ټول کوارټیټ یا د ټول پورشن چې کوم د صفرونه دي دا هم صفرونه دي دا هم صفرونه دي نو کولای شي چې موږ په دې په ځای باندې د څلورو زیرو په ځای باندې یو زیرو ولیکو مثلا لکه دلته راغلی دی ګوري یو زیرو لیکلی یا د درې زیرو او بي په واسطه په ځای باندې موږ صرف کولای شو چې بي ولیکو همداسې د هر پورشن زیرو په ځای باندې موږ صرف او صرف یو دانه زیرو لیکو هم کفایت کوي یو دا شو چې د لیډینګ زیرو کمپریشن وای او بل د صرف زیرو کمپریشن په دې کې څه کیږي په دې کې د څه کیږي چې مثلا کله دغه سي په دې ډول باندې موږ سره څو دانې پورشن مکمل صفرونه وي نو دغه څنګه کوو موږ صرف دغه کولن په ځای باندې د ډبل کولن په ځای باندې ریپلیس کوو هغه وخت استعمالېږي کله چې مسلسل ډول باندې صفرونه راشي د مثال په ډول باندې دلته ګورو موږ تاسو چې په دغه ځای کې مسلسل ډول باندې درې پورشن زیرو راغلي دي نو کولای شو موږ چې د دې وړو پورشنو په ځای باندې صرف دوه دانې کولن ولیکو نور هغه IP ده او صرف دغه درې پورشنو په ځای باندې موږ کولن یا ډبل کولن لیکو بس دا مثالونه دي IPv6 کمپریشن میثود چې کوم دا لیډینګ زیرو سره کوم دا د دې کوارټیټ یا پورشن په ځای باندې یو زیرو لیکل د دې په ځای بل زیرو لیکل دی د دې په ځای بل زیرو د دې په ځای بل زیرو همدې ډول د ټولو په ځای باندې چې کوم څو واري صفرونه تکرار شوي هلته صرف یو زیرو لیکل او آخري پورشن یا آخري کوارټیټ چې کوم دی هغه به 2A1 لیکل دا او دویم چې دا زیرو کمپریشن کې به موږ څه کولای شو چې دا څومره مسلسل صفرونه چې راغلي دي په دې په ځای باندې صرف ډبل کولن ولیکو بس دا زموږ استاسي ساده د IPv6 په اړه کې معلوماتو نن سبا په اورګنایزیشن کې چې دلته کوم فلحال موجود دي IPv6 ډیر نه استعمالېږي ځکه چې تر اوسه پورې مونږ ته زمونږه په ریل لایف کې تر اوسه پورې مونږ ته IPv4 شارټیج چې نه ده کړی خو په انټرنیشنل لیول باندې چې کوم شارټیج کړی دا غل خطر IPv6 راغلی ده او اوس تر اوسه پورې مثلا چې مونږ تاسو کوم اورګنایزیشن دلته لرو په دې کې چې د IPv4 تر اوسه پورې نارمل کار کوي هم د خطر مونږ IPv4 استعمالو او IPv4 کې تر اوسه پورې مونږ ته کوم شارټیج نه راغلی نو بدون د شک چې شارټیج مونږ ته راشي مونږ تاسو به بیا IPv6 استعمالو بل کنسپټ د نیټورک اډرس ټرانسلیشن یا د نیټ کنسپټ چې دا په نیټورکینګ کې یو د مهمترینو کنسپټونو څخه دی وای network address translation is a method of mapping an IP address space into another by modifying network address information in the IP header of packets while they are in transit across a traffic routing device دا په خپل څنګه ده موږ تاسو غواړو چې دغه یو IP چې کوم موږ سره ده دا موږ ترانسلیټ کو موډیفای کو دغه کنسپټ په خپل چې شوی network address translation دا ان شاء الله چې پریکټیکل کو پاره کې به مکمل واضح شي چې نیټینګ څه څه لپاره استعمالو when a packet traverses outside the local network then net convert that local IP address to a global or public IP address when a packet enters the local network the global IP address is converted to a local or
پرایویټ آی پی اډرس. کله چې زمونږه ورک ته یو آی پی داخليږي نو دا ګلوبل آی پی چې کومه ده دا بیا لوکل پرایویټ آی پی ته چینج کیږي. دغه ته په خپل چې شوی نیټینګ وایي. زه به یو یادونه وکم چې په آی پی وی 6 باندې زمونږه استاد انجینر صاحب خالد خان ډیره ښه په ډیټیل سره ویډیو جوړ کړی دي او دا غي لینکونه به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې واچوم د پوره معلوماتو لپاره تاسو کولای شئ هغه کور کړئ. انجینر صاحب دا آی پی وی 6 په پوره ډیټیل سره تشریح کړی دی. که څه پوښتنه سوال او کولای شئ ماته کمنټ باکس کې پرې ډیر مننه. الله پاک.